اقل سشو دري چې روان وي په مکیز مکیز اقل سشو دري اقل سشو دري چې روان وي په مکیز مکیز قربان د لیوان توبه شم منزل تر سوي سړې ډیر خوي او سخته کې چې مل نشي سړې نه خوای مګنا سخته کې چې مل نشي سړې نه خوای مګنا هسې که هر وخت در تخپل ټټر و هي سړې ډیر خوي خوي د اوس وخت اکاسي ده ډیر خوي چې همرالي جی چې پکې را لید چې ونه به یو خسته دا خبر یو شروط پتی هم کو او مونږ به شیرونه هم ورو بسم الله الرحمن الرحیم قدر مند کتن کو د پښتونخوا پستور کې صابر جان تاسو په خدمت کې حاضر دی پړی رمدا پس یو واره بیا د بابر په برکت سره صادق اسرار صاحب سره مې عمر کرا جوړ کړی دا بابا دې راته الله تعالی ژوندې ساتي ځکه چې د ډېر ستړي دي ما سره ډېر کړونه دي او دا زه نه هېروم بچی صاحب سره به ستړي مشي کو السلام علیکم جی وعلیکم السلام په خیر ستړي مشي صابر جان خیر دی شکر الحمدلله بچا جی جی سهار وخت دی خلق بوی مازیګری دی خو دروغ پکې نه وای خدا مو دا وخت داسې ښکاري چې دا سم مازیګری دی او وخت تاسو را لرا کو دا غي هم ډېره زیاته مهرباني شیرونه بدنه و بسم الله نو زویم چې د خپل خوخي سراته وای بیا یو دوه فرمایشونه پکې مونږ وو خو هم ده دام د بابر فرمایش دی کنه اها بابر خو بابر دی کنه اها خیر دی کیاره ته دې زړه نکیږي اها خیر دې کیاره ته دې زړه نکیږي ګوره خو پته شو کتو سکیږي اها او سوک چې ازار نکی ازاری بشي الا سوک چې ازار نکی ازاری بشي خکو د لاسه کدی خکیږي ډیر ښه ډیر ښه او لار د الفت کې ازګي مشیندا لار د الفت کې ازګي مشیندا لار د الفت کې ازګي مشیندا تل په دمینو تل رات لکیږي ډیر ښه ډیر ښه او چا چې د اخلاص کاروند کړی دا چا چې د اخلاص کاروند کړی دا چا چې د اخلاص کاروند کړی دا هر ځای کې خبرې د هغه کیږي ډیر ښه او رب د صادق اسرار ملګری شي رب د صادق اسرار ملګری شي رب د صادق اسرار ملګری شي هر څه دی په یو نظر کات کیږي ډیر ښه دی چې همرالي جی چې پکې را لید چې ونه به یو خسته دا خبر یو شروط پتی هم کو او مونږ به شیرونه هم ورو نو بابره دا راته وایي چې څه خوښ شو دا غزل ډیر ډیر ښه دی مزه وکړه کنه ډیر ښکلی او استاجی بل راته شامل کړئ بل درته یو کلام ویم شي جی په سړی پورې اها وی چې ال شي سړی چې د سړی په معیار شي سړی اها ال شي سړی چې د سړی په معیار شي سړی خوې چې د سړی لري هما غ سړی وی سړی ډیر ښه ډیر ښه او سپکار دتوی د چارپایا چې سړې کوي اها سپکار دتوی د چارپایا چې سړې کوي دا سي سړې نکړي سن اس شعور لري سړې ډیر ښه او لګه خو خپل کړه یو نی مده بل سړې لګه خو خپل کړه یو نی مده بل سړې خیر دې کله کله د سړې خو لګمنی سړې ډیر ښه باشه جی دوباره واه واه لګه خو خپل کړه یو نی مده بل سړې خیر دې کله کله د سړې خو لګمنی سړې او بد په سړې ښکاری په ابس سړې عادت مشا ډیر ښه بد په سړې ښکاری په ابس سړې عادت مشا بل ته سړې غوښ شي کده ځان نه جوړوي سړې ډیر ښه باشه ډیر ښه یاره بد په سړې ښکاری په ابس سړې عادت مشا بل ته سړې غوښ شي کده ځان نه جوړوي سړې ډیر ښه او سخته کې چې مل نشي سړې نه خوای مګنا سخته کې چې مل نشي سړې نه خوای مګنا هسې که هر وخت در تخپل ټټر و هي سړې ډیر ښه ډیر ښه د اوس وخت اکاسي ده ډیر ښه سخته کې چې مل نشي سړې نه خوای مګنا هسې که هر وخت در تخپل ټټر و هي سړې ډیر ښه او ګران د بیشان پر دې غم خپل سینې پوري ګران د بیشان پر دې غم خپل سینې پوري مر خو هغه مرګ چې بل سړی د پاره مري سړی ډیر ښه ډیر ښه او عقل سشو درې چې روان وي په مکیز مکیز عقل سشو درې عقل سشو درې چې روان وي په مکیز مکیز قربان د لیوان توبه شم منزل تر سوي سړی ډیر ښه
اقل څه شو د چ روان وي په مکیز مکیز قربان د لیوان توب شم منزل تر سوي سړي او بیا وی چی ارشاد هر څه هر څه من غاړه د بل احساس پکار وی لګ ستی سړې او خري بل د پاره سپریک دي سړې ډیر خده قربان د شکر لبشم پزړونو بادشاہي کوي قربان د شکر لبشم پزړونو بادشاہي کوي ورګ دي شي بخیل سړې د زانه شړی سړې ډیر خده او درون ځان به دي سپکشي د سرکش په درشل مکینا درون ځان به دي سپکشي د سرکش په درشل مکینا سړی ته چې سړې وایي هغه سړی لذي سړې ډیر خده او پیاز دی وی پنیاز دی وی اسرار خپل واقع سره پیاز دی وی پنیاز دی وی اسرار خپل واقع سره سو بد پول او رسې پغاړه ګرځوي سړی ډیر بچا جی سیو د کمال شیرونه او زه مې دی چونه ور سره یو یو ګټ هم کوا دا والا یاره ها وړه ستاره وړه ورکی ها ها دا ګټ سړی دا بابرا بابرا والا والا یار جن زو خود نه غټ سړی نه مسافر جی نه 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 زمونږ د پاره غټیا ملنګانو د چیا کو دی سړی ملنګانو چیری نه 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 خو جی دی دا صاحب دی تکې جی زو وړو کې ملکا زو وړو کې ما زو وړو کې ما کله کله پکې چې هم مزه کوي او دا د ملنګانو چیری به انتها خوږی دی بچا سیب داسې ده او بالکل بالکل ما خو په ولغه کوشي ډیر خوږی دی دا دا مزه ده خوږی ا بچا سیب نه با شیرونو مر سره او د چونه بور سره یو ګټم کو د چونه یو ګټو کې لکه دا سیم مرکه ګوري پړم بي زل زکوما چې ور سره چې دا به تکلف مرکی دی خا دی کی دا د پکې نشته دی ترا واستي بس ا بچا سیب راځه رازا بل سره تا وای دا یو کلان دی وی چې ای وخت ته معلومه ازمایلی خلق یو ای وخت ته معلومه ازمایلی خلق یو مدام په خپل وینو لمبیدلی خلق یو ای وخت ته معلومه ازمایلی خلق یو مدام په خپل وینو لمبیدلی خلق یو ډیر ښه او هر څه هر څه ډیر دی خورچا د پاره نه دی هر څه ډیر دی خورچا د پاره نه دی خوشاله خوشاله کی غمزه پلی خلق یو وا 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 هر څه ډیر دی خورچا د پاره نه دی خوشاله خوشاله کی غمزه پلی خلق یو ډیر خلق او شان د پښتون لیک دی د تاریخ په هر پاڼه شان د پښتون لیک دی د تاریخ په هر پاڼه ښکاری په کامونو کې خاغلی خلق یو ډیر خلق او ظلم زور لیدین شو د زانه اور اخلو ظلم زور لیدین شو د زانه اور اخلو پننګ ناموس فدا غیرت سی زلی خلق یو ډیر خلک او ځان له پښتانه کور ته پردی غمونه وروړي ځان له پښتانه کور ته پردی غمونه وروړي اکثر د بل د پاره جنگی دلی خلق یو ډیر خلک ځان له پښتانه کور ته پردی غمونه وروړي اکثر د بل د پاره جنگی دلی خلق یو ډیر خلک او رک نه یو چې ورک به شو ښکارا یو په عالم کې ورک نه یو چې ورک به شو ښکارا یو په عالم کې زرغون ټولی دنیا باندې کرلی خلق یو ډیر خلک او غر په سم نه یو هیدری جذبه پښتو لرو غر په سم نه یو هیدری جذبه پښتو لرو په سر د تا تری باندې خطلی خلق یو ډیر خره او دا زکه پښتون ځان غنی وارسته پیغمبر دا زکه پښتون ځان غنی وارسته پیغمبر په شان د رسالت مونږ سر پرې کړی خلق یو ډیر خره دا زکه پښتون ځان غنی وارسته پیغمبر په شان د رسالت مونږ سر پرې کړی خلق یو ډیر او پنالی دو بیت شوی پښتانه مسلمانان یو پنالی دو بیت شوی پښتانه مسلمانان یو مونږ زکه پیغمبر د خدای منلی خلق یو بهشکا ډیر خره پنالی دو بیت شوی پښتانه مسلمانان یو مونږ زکه پیغمبر د خدای منلی خلق یو
او هر قرباني کوي پختون صادق اسرار او هر قرباني کوي پختون صادق اسرار بهشکه جنتيان يو خدای بخلي خلق يو بهشکه جنتيان يو خدای بخلي خلق يو وا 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 ته چونه وسره بیا يو غټو هاي بابرا ها جي چيس کچه يا اوسه دې سوبيان کې مې پريدو مې پريدا بابرا مې پريدا ها وا وا يو بل غزل بتي ورو بچا جي سپنا وملګری فرمایشو کو نو بچا جي سپ چې تک سيات شو نو سب ها وا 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 چې د مينې داغ مې د لمنې په وینځلو نزي د مينې داغ مې د لمنې په وینځلو نزي د کاني کرخې د باران په ورېدلو نزي ډېر ښه او وګمو د زلفو ته مې پرېږ د رنگ مې تور مګنا وا ها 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 وګمو د زلفو ته مې پرېږ د رنگ مې تور مګنا باورا د باغ به د ګل لخ کولولو نزي ډېر ښه دی وګمو د زلفو ته مې پرېږ د رنگ مې تور مګنا باورا د باغ به د ګل لخ کولولو نزي ډېر او مخ راخ کار کچي لوګي لوګي ځواني کم ورته او مخ راخ کار کچي لوګي لوګي ځواني کم ورته پتنګ د شمې پستانه به سوزي دلو نزي ډېر ښه دی